السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهي محترم اوریدون کو کتون کو نن یکم جون 2023 تے ابل روز سملگرو یو کلپ را ولی گو یو غیر مقلد غلط فهمی یعنی خوری غلط بیانی کی او دغه سوال کی پخپل بیان کی غیر مقلدین و غشیر کڑ خپل پیجونو نا چتا اس امام منفر ہے مولا تے امام اعظم وای الان کی زمونگ امام اعظم خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او د احناف و امام اعظم یعنی د ټولو نه لوی امام هغه ابو حنیفه رضی الله عنه په نسبت باندې رحمه الله. نو دا غلط بیانی ده. اول نمبر جواب داره چې زمونږ په نسبت باندې د امتی تقابل د رسول پیغمبر سره کول د شرن جایز ده دي. دا د غیر مقلدونو حوصله ده او د دیو غلط بیانی ده او د دیو غلط عقیده ده چې هغوی د امام حنیفه رحم الله تقابل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کوي. کاش کدی دغسی ویلی وی چې په انبیو کې د ټولو لوی امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو څومره بخښه وي. دویم نمبر تاسو وګورئ زمونږ اهل سنت الجماعت نظریه دارا بلکې د نورو مذاهب عالم چې امام منیفر رحم الله امام اعظم دی رغی څه مطلب دی کم څلور امامان تیر شوي دي مجتهدین په هغې کې لوی امام امام منیفر رحم الله دی په اعتبار د علم سره په اعتبار د عمر دواړو سره په اعتبار د عمر سره خو امام منیفر رحم الله د ټولو نه مخکې تیر شوی دی مشر و په اعتبار د علم سره امام منیفر رحم الله استاذ دی باقي امامان شاګردان دي امام مالک رحم الله برای راست شاګرد دی امام شافعي رحم الله بالواسطه امام شافعي رحم الله شاګرد در امام محمد امام محمد شاګرد در امام منیفه امام شافعي رحم الله شاګرد دی د امام ابو یوسف امام ابو یوسف شاګرد در امام منیفه رحمهم الله دغه رنګې امام احمد بن حنبل رحم الله سلورم امام دی هغه شاګرد دی امام شافعي او امام شافعي شاګرد دی امام منیفر شاګردان یا امام احمد بن حنبل رحم الله شاګرد دی امام محمد امام ابو یوسف او هغه شاګردان دی امام منیفر رحم الله. دویم نمبر نو په امامانو کې په مجتهدینو کې چې کوم د هغوی مذاهب مدون شوي دي د هغوی تقلید کې په هغې کې لوی امام امام منیفر رحم الله دی د هغې مطلب دا دی. دریم نمبر کې د غیر مقلدینو نه څوک تپوس وکړي چې تاسو مو فاروق اعظم صدیق اکبر د ټولو نه لوی صدیق بغیر د دې دا مطلب چې د انبیاو نه هم لوی صدیق دی د هغې دا مطلب شو چې د عمر رضی الله عنه د انبیاو نه هم لوی فاروق دی حق او باطل په منځ کې فرق کوونکی د ټولو نه لوی فرق کوونکی د حق او باطل په منځ کې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو نه لوی صدیق خو رسول الله صلی الله علیه وسلم و ښکاره خبره ده ابوبکر رضی الله عنه صدیق اکبر ویل هغې مطلب دا دی په صحابه کرامو کې د ټولو نه لوی صدیق صحابه ټول رښتونی خو ابوبکر په ټولو کې اعلی مرتبه وه صحابه کرام ټول حق او باطل په منځ کې فرق کوونکي وو خو عمر فاروق په ټولو کې اوچته مرتبه وه نو که یو څوک راوالي چې یاره تاسو فاروق اعظم وایي دا خو تاسو په رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتبه اوچته کړله نو څنګه چې دا غلط را اکثر امام منیفر رحم الله په امام اعظم باندې اعتراض کول باطل دي. څلورم او دریم نمبر غیر مقلد په خپلو کتابو کاش دې غیر مقلد خپلو مشرانو کتابونه لوستلي وي دا مثلا زه یو څو حوالې ویم دیو هم امام منیفر رحم الله تر امام اعظم الفاظ دغه الفاظ استعمال کړي دي مثلا دا زما سره کتاب تاریخ اهل حدیث صفحه نمبر 86 د غیر مقلد امام الاثر مولانا محمد میر محمد ابراهیم سیالکوټی صاحب لیکي امام ابو حنیفه کو حافظ شمس الدین ذهبی جیسے ناقد الرجال امام اعظم کے معزز لقب سے یاد کرتی ہے. سیالکوٹی صاحب د امام شارانی رحمہ اللہ پاولی سره نقل کئی تاریخ اہل حدیث صفحہ 143 کی امام اعظم ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت دغرنگی د غیر مقلد یو بل مشر مولانا یوسف جیپوری د علامہ زہبی په حوالے سره لیکي حقیقت الفقه صفحہ 183 ابو حنیفه الامام الاعظم فقیه العراق کان اماما اوګه تفصیل نقل کوي ګوره الامام الاعظم الفاظ غم نقل کوي دغرنگی حکیم سیالکوٹی د غیر مغل صلاة الرسول صفحہ 157 میں کلی کی امام اعظم کے استاذ کی شہادت دغرنگی ثناء اللہ مرتسری د غیر مغل مشر دے مولانا ثناء اللہ مرتسری سے اغه پر رسائل ثنائیہ صفحہ 61 کلی کی امام اعظم کے شاگرد رشید امام یوسف ابو یوسف. دویم نمبر دا اعظم لفظ د غیر الله د پر غیر مقلدینو استعمال کړه دی بلکې دوه خو تاسو ته ویل چې فاروق اعظم صدیق اکبر خو دی وم وای خو چلو طریق محمدی صفحه 41 فتح و ثانیه جیل 1 صفحه نمبر 466 کې غیر مقلد لیکي فاروق اعظم لفظ د غلط استعمال ای دغه سی جوناګړی وسه په سراج محمدی صفحه 19 کې لیکلی دی مجدد اعظم حضرت امام ابن قیم رحمت الله علی دغه رنګي عبدالقادر روپړی غیر مقلد تدیب دیوئی پا تحفہ حنفیہ کی مناظر اعظم سب نمبر 460 باندی غیر مغل خپل بزرگ شیخ پوری تا خطیب اعظم و یوزی کی
امدق کتاب صفحہ نمبر 460 دغه نه نورم غړي حواله په دې شخ برحال دا د دې غلط بیانی د مونږ امام منی فرې مولا چې امام اعظم وایي دغه مطلب دا نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی امام پټولو کې لوی دغه مطلب دار چې کم ائمه مجتهدین هغه امامان ائمه اربع سلوری بمان چې راغوی د مذاهب التدوین سره په ټولو کې لوی امام غټ امام مشر امام په علم سره د علم په اعتبار سره دا عمر په لحاظ سره دا په هر لحاظ سره د ټولن لوی مشر امام اعظم ابو حنیفه رحم الله دی سراج الائمه نو برحال در دې غلط بیانی ده الله دې موږ تر دې د بالی باطلو د وسوسو نه ټول مسلمانان محفوظ وساتي الله دې موږ ته حفاظت راکړي جزاکم الله خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ